ارګرو مونږ د پښتنو نوم د پښتنو ټاپه لګېدلې ده پښتون داسې قوم دی څنګه چې ثناءالله خبر وکړه چې موږ ځینې قافلې یوسو پنجاب ته او پنجاب کښې ما جګړه چې کله ستاسو قافلې نه ترې رانه شي ګټلې چې کله د خیبر پښتونخوا پښتون لاړ شي نو پنجاب کښې هغه جنګ تاسو وګټئ او هغه دینه تاسو ته کله بونس راشي کله له برتۍ په شکل کښې راشي کله نور مالات چې کوم وي نو ستاسو راشي کله چې الیگزانډر په ټوله دنیا باندې حکومت کولو په شپږو کالو کښې په ټوله دنیا فتح کړه نو بیا چې کله د پښتون خاورې له راښکته شو نو څلور کاله پس څلور کاله جګړه وکړه نو مور وله خط ولیکلو چې بچی سکندر اعظم خبره کوم چې بچی تا خو په شپږو کالو کښې ټوله دنیا فتح کړه او څلور کاله وشو یو وطن ته تللی او تا هغه وطن فتح نه کړو خبره واړئ دا نوټ کوي الیگزانډر والا هغه په جواب کښې مور ته خط لیکي واپس چې مورې تا په یونان کښې یو الیگزانډر پیدا کړی دی زه داسې ملته راغلی یم چې دلته هرې مور الیگزانډر راوړی دی